سلامونه دوستانو، زموږ د نن درس دی په kinds of pronoun کې، یعنی د ضمیر په ډولو کې. هغه له موږ سره دریم درس دی demonstrative pronouns، اشاروي ضمیرونه. demonstrative pronouns څه دی؟ point to specific thing or person، یو خاص شی یا شخص ته اشاره کوي، دې ته موږ demonstrative pronouns وایو. لکه this، دا، د دې ستوری له موږ سره demonstrative pronoun دی. these، دا یعنی د دې جمع دی. که موږ وایو یو قلم او ډیر قلمونه، نو که ډیر قلمونه موږ به وایو these are، this is. مخته په مثال کې ګورو that، هغه، those، that چې ده، those چې ده دوستانو د that جمع دی. لکه موږ وایو that is my car، هغه زما موټر دی. those are my cars، هغه زما موټرونه دي. this یعنی دا، this is my pen، دا زما قلم دی. دلته دوستانو یو قلم ته مونږ اشاره کوو چې دا یو زما قلم دی، یعنی په دې کې له مونږ سره demonstrative pronoun دوستانو د this ستوری دی. this is my pen، دا زما قلم دی. these چې څه دوستانو د this جمع دی. these are my pens، دا زما قلمونه دي. these are my pens، دا زما قلمونه دي. دې ستوری له موږ سره demonstrative pronoun دی، اشاروي ضمیر دی. یو شي ته اشاره کوي. that، هغه، that is my pen، یو شی چې له تا څخه یو څه فاصله ولري، یو څه در څخه لرې وي، نو د هغو لپاره موږ د that توری کاروو. that is my pen، هغه زما قلم دی. those چې څه دوستانو د that جمع دی. those are my pens، هغه زما قلمونه دي. those are my pens، هغه زما قلمونه دي. دوستانو زموږ د نن ورځې درس همدا و. که چیرې داسې وي تاسو زموږ چینل کې نوي یاست، چینل ته سره لایک، سبسکرایب او شیر کړئ.